exercise 1.1 first year math first year और पदे की दे क्वेश्चन नंबर 1 अब क्वेश्चन नंबर 1 के मुक्तवाई simplify the following मूंगले क्वेश्चंस राकड़ी दी او مونږ ته وایي چې دا تاسو سمپلیفای کړئ نو په دې کې فرست نمبر چې دی نو هغه دی ایوټا پاور 9 پلس ایوټا پاور 19 دا به مونږ سمپلیفای کوو د دې د سمپلیفای کول لپاره مونږ سره مونږ ویلي دي په الجبره کې چې مونږ سره مثال په تور ایکس سکویر راغلی نو د ایکس سکویر مطلب دا دی چې ایکس ملټیپلای بای ایکس یا مونږ سره ایکس کیوب راغلی دی نو د ایکس کیوب مطلب دا دی چې ایکس ملټیپلای بای ایکس ملټیپلای بای ایکس درې پیرې ایکس ځان سره ملټیپلای شوی دی یا مونږ داسې هم لیکلی شو چې ایکس سکویر ملټیپلای بای ایکس چې بیسس سیم وي ملټیپلیکیشن کې نو پاور بیا 8 کیږي نو دلته چې مونږ سره د ایوټا پاور 9 دی او ایوټا پاور 19 دی نو دا به مونږ کوشش کوو چې دا مونږ دینه ایوټا سکویر فارم ته دراولو ځکه چې د ایوټا سکویر په ځای باندې بیا مونږ -1 پټ کوو نو د سمپلیفیکیشن طریقه دا ده چې مونږ د ایوټا پاور 9 ولیکو ایوټا پاور 8 او د سره خوا کې ولیکو ایوټا اوس ایوټا پاور 8 او دلته کې ایوټا پاور 1 دی 1 مونږ نه لیکو ټیک ده دا چې واپس 8 شي نو به 9 جوړ شي دغه شانتي ایوټا پاور 19 چې نو دلته کې به ولیکو چې ایوټا پاور 18 اور ایوټا پاور 18 سره به مونږ ولیکو ایوټا پاور 1 نه لیکل کېږي 1 مونږ نه لیکو صرف ایوټا لیکو اوس دلته کې وسو کو فردر به داس چلو کوه چې ایوټا پاور 8 په ځای مونږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 4 لکه چې 2 4 واپس به تینه 8 راشي او دلته کې به راشي ایوټا پلس ایوټا پاور 18 دی نو ایوټا پاور 18 مونږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 9 نو 2 9 18 واپس راځي او ورسره بخوا کې دا یو ایوټا راشي اوس ما ځکه نه دی لیکلی چې کله مونږ سره د یو ویریبل پاور ونی نو هغه مونږ د پاسه په هغې ون نه لیکو مونږ ساده ویریبل لیکو مطلب مونږ سره ایکس دی نو مونږ ته د دې خبرې پته ده چې د دې پاور مونږ سره 1 دی یا صرف مونږ وای لیکلی دی نو دې مطلب دا دی چې د وای پاور مونږ سره 1 دی 1 مونږ نه لیکو چې کله د 1 نه سوا شي 2 3 4 بیا مونږ لیکو اوس دلته کې به څه وکړو فردر دلته کې به د ایوټا سکویر په ځای ولیکو -1 ایوټا سکویر ویلیو -1 ده د پاسه به پرې راشي 4 او دا ایوټا به په خپل ځای راشي بیا پلس دلته کې بیا د ایوټا په سکویر په ځای ولیکو -1 د پاسه به پرې راشي 9 او دلته کې به بیا راشي سره خوا کې ایوټا اوس -1 د پاسه ایون پاور دی نو د ایون چې کله د نیگیټیو نمبر د پاسه ایون نمبر راشي نو پوزټیو راځي مطلب دا چې د -1 پاور 4 نو موږ سره راشي 1 ملټیپلای بای ایوټا اور دې ځای کې د -1 پاور دلته کې اوس پاور آډ دی نو چې کله پاور آډ دی نو موږ سره نیگیټیو نمبر راځي مطلب موږ سره به -1 راځي او خوا کې به سره ایوټا راشي اوس 1 ملټیپلای بای ایوټا نه به ایوټا راشي اور -1 اور ایوټا چې ملټیپلای شي نو ماینس ایوټا به راشي نو پلس دې کې به راشي ماینس ایوټا او اوس چې دا موږ فردر سمپلیفای کو نو دا به شي ایوټا او پلس او ماینس چې ملټیپلای شي نو ماینس به راشي اور ایوټا اوس یو پلس ایوټا دی بل ماینس ایوټا دی دا دواړه به یو بل څه کې کینسل وکړي نو دې نه به څه راشي دې نه به راشي 0 مطلب څه شو چې ایوټا پاور 9 پلس ایوټا پاور 19 چې دی د دې چې کله موږ سمپلیفای کوو نو د انسر راغی موږ سره 0 کوېسچن نمبر 2 دی ماینس ایوټا پاور 23 دا موږ لیکلی شو چې ماینس او ایوټا پاور 23 ځکه ګوره دا داسې ده چې ماینس ایوټا پاور 23 دی نو دا موږ لیکلی شو چې -1 ملټیپلای بای ایوټا او پاور به صحیح 23 وي اوس د -1 د پاسم 23 پاور راغی او د ایوټا د پاسم 23 پاور راغی اوس په -1 د پاسه دی 23 پاور 23 مو سره آډ نمبر دی نو دې مطلب دا دی چې -1 پاور 23 نه به راځي -1 به ترې راځي
ٹھیک ده او ملټیپلای بای ایوټا پاور 23 نو دې نه به موږ لیکلی شو ماینس ایوټا پاور 23 نو دې ځای کې ما څه ولیکلو د ماینس ایوټا پاور 23 په ځای ما ماینس بهر کو او ایوټا باندې مې پاور 23 ولیکلو اوس فردر دا زه لیکلی شم ایوټا پاور 22 اور ایوټا لیکلی شم څنګه موږ په تیر کوېسچن کې ولیکلو پاور مو سپلیټ کو ماینس په خپل ځای راغی او ایوټا پاور 22 به زه ولیکم ایوټا سکویر پاور 11 او دا ایوټا به په خپل ځای راشي اوس دا ماینس په خپل ځای دی ایوټا سکویر په ځای راغی ماینس 1 پاور راغی 11 او دا راغی ایوټا اوس دا ماینس په خپل ځای دی او ماینس 1 پاور 11 نه به څه راځي ماینس 1 به ترې راځي ځکه چې په ماینس باندې پاور آډ دی او دلته کې به راشي ایوټا اوس ماینس پلس 1 ملټیپلای بای ایوټا او 1 ملټیپلای بای ایوټا آنسر راځي ایوټا ته نه راځي نو د دې آنسر موږ سره څه دی هغه موږ سره ایوټا دی کوېسچن نمبر 3 ماینس 1 پاور ماینس 23 بای 2 دا چې کله موږ سولف کوو نو موږ د ماینس 1 په ځای ایوټا سکویر به ولیکو او بره به راشي ماینس 23 بای 2 ځکه موږ ته پته ده چې ایوټا سکویر د څه برابر دی ایوټا سکویر برابر دی د ماینس 1 نو دې کې ماینس 1 هم دای په ځای موږ ایوټا سکویر ولیکو اوس به څه وشي اوس به دا 2 او دا 2 به یو بل سره کینسل شي نو ایوټا پاور ماینس 23 به راشي او دا چې موږ لیکو پاور چې کله ماینس نو دا به راشي ډي نیومریټر ته دا به پازیټیو شي ایوټا پاور 23 به ترې راشي او دا به اوس مونږه په ډي نیومریټر کې سمپلیفای کړو دا به راشي ایوټا پاور 22 اور ایوټا به راشي 23 دی داسې به ولیکو او دې نه به بیا راشي ایوټا سکویر پاور 11 او دې سره به یو ایوټا په خپل ځای راشي بیا فردر به څه وشي 1 اوور د ایوټا سکویر په ځای به څه راشي ماینس 1 به راشي د پاسه په پاور راشي 11 او خوا کې به ورسره راشي ایوټا اور دې نه به بیا راشي موږ سره ماینس 1 پاور 11 نه به راشي ماینس 1 او دې نه به راشي ایوټا یعنی 1 اوور ماینس ایوټا به راشي اوس دا به څه کوو دا به مونږه ریشنلایز کو دا به مونږ په ایوټا کې ملټیپلای هم کو او ډیوایډ به هم کو مطلب 1 اوور minus iota multiply by iota divide by iota نو 1 multiply by iota براشي برا او لاندې براشي minus iota multiply by iota برا براشي iota او لاندې براشي minus او iota square براشي برا iota راغی او minus په خپل ځای او د iota square په ځای براشي minus 1 ادینه براشي iota divide by 1 اور یا به تن راشي ایوټا نو دې مطلب څه شو چې ماینس 1 پاور ماینس 22 بای 2 نه موږ سره راځي موږ سره راځي ایوټا دا کوېسچن نمبر 3 وو کوېسچن نمبر 4 کې وایي چې ماینس 1 پاور 15 بای 2 د ماینس 1 په ځای بیا موږ ولیکو ایوټا سکویر او 15 بای 2 ځکه موږ مخکې وویل چې ایوټا سکویر د ماینس 1 برابر دی دې کې ماینس 1 موجود دی په ځای ولیکو ایوټا سکویر نو اوس دا 2 به دې 2 سره کینسل شي نو ایوټا پاور 15 براشي او ایوټا پاور 15 موږ لیکلی شو ایوټا پاور 14 او ایوټا ځکه چې اوس دې پاور جمع کو 14 پلس 1 به واپس راشي 15 او دا موږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 7 اور ایوټا د ایوټا سکویر په ځای ولیکو ماینس 1 7 به په خپل ځای راشي او ایوټا ماینس 1 پاور 7 نه به راځي ماینس 1 چې کله په ماینس په نیګیټیو نمبر باندې موږ سره اډ پاور وي د هغې نه ماینس راځي ماینس 1 به راشي او ورسره به خوا کې راشي ایوټا نو ماینس 1 اور ایوټا چې ملټیپلای شي نو دې نه به راشي ماینس ایوټا یعنی ماینس 1 پاور 15 بای 2 نه راځي موږ سره minus iota. Question 2 کې موږ ته وایي prove that
چې ایوټا پاور 107 plus iota power 112 plus iota power 122 plus iota power 153 equal to 0. موږ دوی دا پروف کا چې د دې نه موږ سره سره راځي، د دې نه راځي 0. دا چې موږ سولف کوو نو 107 موږ د 2 107 د 2 ملټیپل نه دی، دا موږ د 2 پاور کې نشو لیکلی. نو موږ به داسې چلو کړو چې وبلیکو ایوټا پاور 106 او دې سره ملټیپلای بای ایوټا به وکړو، ځکه اوس 106 موږ ایز ا پاور اف 2 لیکلی شو او 107 موږ نشو لیکلی ځکه چې 107 چې دی دا موږ سره د 2 ملټیپل نه دی. 112 موږ ایز ا پاور اف 2 لیکلی شو. څنګه لیکلی شو چې موږ ولیکو ایوټا سکویر پاور 56 ایوټا سکویر پاور 56 نو موږ سره راځي 112. خو موږ 107 داسې نشو لیکلی، نو موږ څه وکړو 107 موږ ولیکو 106 او ورسره مو ایوټا ولیکل. دغه شانتي ایوټا پاور 122 هم دا د 2 ملټیپل دی، دا موږ لیکلی شو چې ایوټا سکویر پاور 61 اور ایوټا پاور 153 د 2 ملټیپل نه دی، دا به موږ ولیکو ایوټا پاور 152 او دې سره به خوا کې ولیکو ایوټا. ٹھیک ده. اوس د ایوټا پاور 106 موږ لیکلی شو چې ایوټا سکویر پاور 53 ملټیپلای بای 2 نو موږ سره راځي 106 اور ایوټا به راشي پلس د ایوټا سکویر په ځای به راشي -1 او د پاسه به پاور راشي 56 پلس ایوټا سکویر په ځای بیا -1 راشي او پاور به راشي 61 پلس د ایوټا پاور 152 چې دا موږ لیکلی شو ایوټا سکویر ایوټا پاور 76 چې ولیکو 6 2 12 اور 14 15 1 ٹھیک ده او دې سره خوا کې راغی ایوټا. اوس د دې ایوټا سکویر په ځای به د دې کې -1 راشي، د پاسه په پاور راشي 53 او دې سره به خوا کې راشي ایوټا پلس ایوټا -1 پاور 56 -1 دی پاور په ایون دی نو دې به موږ سره +1 راځي، بیا پلس -1 پاور 61 اډ دی نو موږ سره به د دې نه واپس راځي -1 پلس ایوټا سکویر په ځای به ولیکو -1 او پاور به راشي 76 او دې سره به راشي ایوټا -1 پاور 53 اډ نمبر دی او په ماینس په نیگیټیو نمبر راغلی د دې نه به راځي -1 ملټیپلای بای ایوټا پلس 1 پلس اور ماینس چې ملټیپلای شي د دې نه به راشي -1 او د دې کې -1 دی پاور په 76 دی 76 موږ سره ایون نمبر دی نو د -1 پاور 76 نه موږ سره راځي +1 ملټیپلای بای ایوټا. اوس -1 ملټیپلای بای ایوټا نه به راشي ماینس ایوټا +1 -1 this is 1 not iota اور پلس ایوټا نو ماینس ایوټا به پلس ایوټا سره ختم شي +1 به -1 سره ختم شي نو دې آنسر به سره راشي آنسر به راشي 0 او دا موږ ته دی ویلي مو چې تاسو پروف کې چې د دې نه راځي 0 او چې کله موږ دا سمپلیفای کړو نو د آنسر سره راغی 0 راغی.